طالبانو د پاکستان تر ټولو شتمن شخص ملک ریاض نه $1 کروڑ کلنګ غوښتی. د پاکستانی طالبانو د تحریک لخوا پاکستان کې د ځمکو د لوی کاروباري او بانفوزه شخصیت ملک ریاض څخه د $1 کروڑ له کلنګ غوښتلو وروسته د هیواد د ترهګرۍ د کابو کولو ادارې نکټا د پنجاب او سند صوبو حکومتونو ته د کوټلو ګامونو اخیستلو امر کړی. د پاکستان ډان ورځپاڼې لیکلي په دې وروستیو کې د پاکستاني طالبانو د تحریک یوې ډلې ملک ریاض نه د $1 کروڑ کلنګ غوښتی او هغه ته یې ګواښونه کړي که دغه پیسې ورنه کړي نو دی او کورنۍ به یې د بدو عواقبو یا نتیجو سره مخ شي. ورځپاڼه د سرچینو له خولې وایي چې طالبانو دا کلنګ د ملک ریاض څخه د یو ایمیل د لارې غوښتی او دغه ایمیل د طالبانو د مالي چارو مشر هغه ته کړی دی. په ایمیل کې طالبانو د خپل بانکي اکاونټ نمبر هم ورکړی او ملک ریاض ته ویلي چې $1 کروڑ باید په دې اکاونټ کې جمع کړي. ملک ریاض ته په لیږل شوي دغه ایمیل د ترهګرۍ د کابو کولو اداره نکټا خبر کړل شوي ده او یاد ادارې د پلټنو مرکزي شبکې اف ای آی د سند پنجاب او اسلام آباد د پولیسو مشرانو او د اسلام آباد کشمیر کمشنر ته امر کړی چې ملک ریاض ته د شوو ګواښونو له امله باید د هغه ژغورنې دپاره کوټلي ګامونه واخلي. ملک ریاض پاکستان کې تر ټولو شتمن د ځمکو کاروباري ګڼل کیږي او په هغه محکمو کې بیلابیلې مقدمې هم روانې دي. په ملک ریاض تورونه دي چې د خلکو نه یې په زور د ځمکو قبضه کولو تر څنګ د لوړپوړو حکومتي او امنیتي چارواکو په مرسته په دولتي ځمکو هم قبضې کړي او په هغې د بحریا ټاون په نومونو د هستوګنو سیمې جوړې کړي دي. خو ملک ریاض وایي دا ټولې پیسې په خپل محنت ګټلي، البته په خپلو بیلابیلو مرکو کې د اشارو په ژبه منلې ده چې دولت نه د خپلو کارونو ویستلو دپاره یې رشوتونه ورکړي دي.